مره متاثره کړم زه مجبور شم یو څه ولیکم. نو هغه درد ما راخیسته دی او شته دی دا تصویرونه په کلي کې. د نظم نوم دی پښتون کابلی کابلی او پیښورۍ. پښتون کابلی او پیښورۍ کابلی او پیښورۍ کابلی او پیښورۍ وایي. یو کیسه ده هم خوږه ده هم ترخه ده. یو جلی ده شهزادګۍ ده ګلغوټۍ ده ورسره په څنګ کې ځوان دی دی ملک دی او هم خان دی سم بلبل دی د کابل دی. بیا ووایه سر نه یې وایه. یو کیسه ده هم خوږه ده هم ترخه ده. یو جلی ده شهزادګۍ ده ګلغوټۍ ده پیښورۍ ده ورسره په څنګ کې ځوان دی دی ملک دی او هم خان دی سم بلبل دی د کابل دی. بس خبره به کړم خلاصه. یو لیلا ده بل مجنون دی. بس د مینې زندګي ده او تیریږي. بس خوښي ده خوشحالي ده او تیریږي. یو ماشوم ترې پیدا کیږي او نامه یې پښتون کیږي. یو ماشوم ترې پیدا کیږي او نامه یې پښتون کیږي. د پښتون تره ترې خبرېږي حق حیران پاتې کیږي. زما زوی نه پیدا کیږي لسم کال دی ډېر وخت کیږي. زما زوی نه پیدا کیږي لسم کال دی ډېر وخت کیږي. او پښتون هم راغټېږي. دا به ما سره لانجې کړي دا به ما سره ګونجې کړي دا به څه کړي دا به څه کړي. خو راتلونکی داسې نه و. دا به ما سره لانجې کړي دا به ما سره ګونجې کړي دا به څه کړي دا به څه کړي. خو راتلونکی داسې نه و. د ټول فکر غلط و. سمدلاسه لاړ بازار ته. ای د کلي دوکاندار ته راکړه زهر خوندور چې کار هم وکړي لږ زر. الله ماخامای دی کابلی دی پیښورۍ او پښتون ناست دي. د ماښام مړۍ ډوډۍ خوري خو خبر نه دي د زهرو څو ګولۍ خوري. ماخامای دی کابلی او پښتون ناست دي. د ماښام مړۍ ډوډۍ خوري خو خبر نه دي د زهرو څو ګولۍ خوري. تاثیرات پیدا کیږي او دوی درې واړه مړه کیږي. تاثیرات پیدا کیږي او دوی درې واړه مړه کیږي. بس یو خدای ترې نه خبرېږي. بس یو ترې خوشحالیږي. خوشحالۍ نه سم ګډیږي. یو خبره یې د خولې نه بهر کیږي. مال جایداد ټول زما شو. مال جایداد ټول زما. الله الله الله. نو موږ کلیوالي ژوند کې ځینې تصویرونه لرو چې ډېر ترخه وي.